هیواد ساتن غواړي بیا رغون غواړي لاس راوړې بارمران پالن غواړي غم د ځان دې پکار دی غم د هیواد غم د ځان دې پکار دی غم د هیواد زخمی وجودي خدر ملن غواړي زخمی وجودي خدر ملن غواړي. د لوی او بخونکي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو ښه راغلاست د اقتصادي پرمختګ خپرونې ته. زه نصرت الله میرزاخیل ستاسې د خپرونې کوربه یم. د دې ونې خپرونه مو د کابل ولایت د کوتل خیرخانې دویم لین سړک رغېدو لپاره ځانګړې کړې ده. دا چې د دې سیمې اوسیدونکي له ستونزو سره مخ وو، د دې سړک په رغېدو سره به یې کومې ستونزې له منځه ولاړې شي. نور جزئیات په خپرونه کې را سره وګورئ. ملتیا مې وکړئ. د بیارغونې او اقتصادي ځان بسیاینې پر لور یو بل ګام د کابل ښاروالۍ له لورې د خیرخانې کوتل سړک د رغولو چارې. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي د خیرخانې کوتل سړک چې 2520 متره اوږدوالی او 80 متره سور لري په عصري او معیاري بڼه به ورغول شي. سړک کوتل خیرخانه 10.8 کیلومتر طول داره و 3.7 کیلومتر سال قبل ساخته شده و امسال در بخش دوم 2520 متر یا بیش از 2.5 کیلومتر فعلا زیر کار هستند. یکی از سرک‌های بسیار مهم و اساسی است و بخش سومش هم در مرحله دیزاین تمام شده، فعلا در مرحله تدارکات است. این کوریدور اساسی و کلان اقتصادی میتونه که یک نقش کلانی در اقتصاد شهر کابل بازی بکنه، نه تنها در اقتصاد شهر کابل بلکه در اقتصاد افغانستان، چون یکی از راه‌های بسیار مهم هست که از این طریق شمال و جنوب افغانستان با همدیگر وصل میشه. غواړي واتساتن غواړي بیا رغون غواړي لاس راوړې بارمران پالن غواړي د زیانمن شوي کس په وینا چې د زیانمنې شوي برخې د بدلې لپاره یې د ملکیت اسناد د ارزونې لپاره غوښتل شوي ترڅو له دوی سره همکاري ترسره شي. ما تقریبا 1 متر و 80 سانتی در سرک از ما رفته در نقشه‌ر. دیگه خساره من تقریبا 2.5 لک دلار شده. تمام خساره‌ای که ما کردیم ان شاء الله وعده وعید کردن ان شاء الله میدم. ویل کېږي چې دغه سړک د پراختیا لپاره 130 کورونه ویجاړ شوي دي او څښتنانو ته به یې د ړنګو شویو برخو بدله او تاوان ورکړل شي. تمام جایدادهایی که در فراروی سرک وجود داشت مطابق با قانون استملاک ما با اونا برخورد کردیم. اکثریت جایدادها دولتی بود و تنها خساره ساختمان خود را دریافت کردند. فلحاظ شهربانی کابل مطابق به تمام پلان‌هایی که مد نظر داره، خصوصا پلان‌های استراتژیک و مشخصی که به خاطر رشد و انکشاف شهر کابل مد نظر داره، این سرک را جور میکنه و ان شاء الله الرحمن بخش دومش که فعلا کار سر جریان داره در حدود 12 ماه بعد کارش تمام میشه، اما تا آمدن زمستان سعی کوشش بری است که ما بتونیم حداقل یک لاینش را فعال بکنیم و مشکل ترافیک در اون ساحه حل شه و بخش سومش هم بعد از طی مراحل شدن مراحل تدارکاتی ان شاء الله به طرف اجرا میره و هزینه مجموعی سرک 10.8 کیلومتر بالاتر از 1 میلیارد افغانی است که مطلق از عواید داخلی خود شهربانی کابل تامین میشه و ما 1 افغانی هم از وزارت محترم مالیات بودجه ملی نگرفتیم و تمام اتفاقاتی که در شهر میفته خصوصا پروژه انکشافی کلش از عواید داخلی خود شهربانی کابل تمویل میشه. پروسه استملاک سرک خب پیش از دیزاین آماده میشه و بعد از اینکه بخیر پروسه استملاکش ترتیب شده آماده شد به پروسه تدارکاتی داده میشه و جهت تطبیق باز به ما ارسال میشه. دیگه وقت زمانش زیادتر وقت در بر میگیره که تا مطابق به پروسیجر و پلان برنامه بخش استملاک پیش ببره. کار دی غم د هیواد غم د ځان دی کار دی غم د هیواد زخمی وجودي خدر ملن غواړي زخمی وجودي خدر ملن غواړي. د پروژې د مسؤل په وینا چې په دغه پروژه کې 300 کارګر په مستقیم او غیر مستقیم ډول په کار بوخت دي او 40 سلنه چارې بشپړ شوي دي. د دوی په وینا چې د معیار او کیفیت لپاره یې ژمن او چارې به د سټانډرډ مطابق مخ ته ولاړې شي.
او د 340 میلیونه افغانیو لګښت په راتلو سره به یې چارې د 20 میاشتو په اوږدو کې بشپړې او ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي. پروژه کوتل خیرخانه لات دوم از سر کوتل شروع میشه به طول 2520 متر و به عرض 60 متر. این سرک دیزاین شده و فعلا در حال تطبیق است. قسمت استراکچرش الحمدلله تکمیل است، خصوصا طرف چپ سرک بخش استراکچر تکمیل است و طرف راستش هم در حدود 90% تکمیل است و در کل پیشرفت فیزیکی پروژه 40 تا 45% است. در پروژه کوتل خیرخانه به شکل مستقیم و غیر مستقیم بیشتر از 300 نفر در حال کار هستند. پروژه کوتل خیرخانه خاصا در دیزاینش مدت 20 ماه کاری در نظر گرفته شده که فعلا در حدود 7 ماهش سپری شده و پلان برنامه مایی است که بتانیم به زودترین فرصت پروژه را تطبیق بکنیم. یگانه چالش که صدرای تطبیق از این پروژه است موضوع وصل کردن ولایت شمال به مرکز است که تعداد موترها همیشه حتی براتون بگویم که 24 ساعت از این سرک رفت آمد میکنه. دیگه ان شاء الله الرحمن ما پلان برنامه داریم که به زودترین فرصت این سرک تکمیل بکنیم تا برای ترافیک باز شود. خمن پاتې شو په حقانیت به مو بیا ټوله نړۍ پیژني. ورته مهال د کابل یو شمېر اوسیدونکي د دغه سړک پراخېدو ته خوښ دي. د اسلامي امارت د دغه اقدام ستاینه کوي او له کابل ښاروالۍ غواړي چې د دغه سړک چارې ژر تر ژره پای ته ورسوي ترڅو ستونزو ته د پای ټکی کیښودل شي. امارت اسلامی بسیار راضی هستیم، شکر الحمدلله. از پایین کوتلامون سرک شقیر کردن، فعلا همین سرک جریان داره. دیگه داخل شهر کابل بسیار سرک ها کلان شده و ما ازش خوشحال هستیم. امارت اسلامی خود یک حکومت اسلامی است، افتخار ماست. از این پروژه که تطبیق میشه آبادی وطن است، خیلی خوش هستیم و از امارت اسلامی هم خوش هستیم که خدمت میکنه، کار میکنه، زحمت میکشن. آبادی خیلی خوش هستیم. ما بسیار خوش هستیم. هرچی سهولت شد به وطنمون به ما خوبی است. هرچی سرکای موجود شد به ما بهتر میشه. ما میتونیم به همه چیز دسترسی پیدا کنیم، میتونیم از این سرک استفاده کنیم. اگرچه فعلا کارش در حال جریان است که تطبیق شد باز به ما بیخی بهتر میشه برادر. در طول تاریخ هم یک شاروال نامده که غم از این ملت بخوره و امروز الحمدلله با آمدن امارت اسلامی اما یک شاروال خدا بر از این مردم آورده که میاتنشان آباد بکنه. هر طرف شهر کابل که میدی سرک سازی است و کلان مشکل از این مردم ولایت کابل هم اینمی سرک هاست. اکثر سرک ها بند بوده. د معلوماتو له مخې د دغې سترې بنسټیزې پروژې په پلي کېدو سره به د سیمې خلکو عمده ستونزې حل او بېلابېلې اسانتیاوې به رامنځته شي. سړکونه د اجتماعي اړیکو په ټینګښت کې له خلکو سره مرسته کوي ترڅو بازارونو او توکو ته په اسانه توګه لاسرسی ولري. دی سرک ها میدیده که چه قو روان بود و سرک های ما رو خراب میکرد. دیگه حالا فعلا انشالله به خواست خدا همی تکمیل شد. دیگه اوروایش هم میبینی که منظم و جور میشه و دیگه میشه انشالله بیغم میشه از جنجال هایی که سابق داشتیم. دیگه فعلا خب ساختش تکمیل نشده. زمانی که تکمیل شد باز ما میتونیم که ببینیم که چقدر تغییرات میاد. مردم مریضدار است او بندش سرک از طرف شب تا 10-11 بجه شب و از طرف روز صبحی تا 10 بجه کس در وظیفه خود رسیدن نمیتونه. حال از همین انجینر صاحبای از همین امارت اسلامی ما خواهش میکنیم که همین کار از این یک ذره توجه خود زیادتر کنن که از یک سو یخی زمستان روان است. د دې پروژو په تطبیق او عملي کېدو سره خلک خوښ دي چې پر ترسره کېدو یې ورته کاري فرصتونه برابر شوي دي. ما وامی خوش هستیم از شرکت ساختمانی که مردم منطقه در کار وامی است، کار میکنه. از این شرکت وامی خوشحال هستیم. دیگه آبادی میشه، برای جامعه پیشرفت ترقی است. دیگه ما از امارت اسلامی خوش هستیم که کار زیادتر کنه، دیگه هم وامی پروژه بیشتر ره و خوشحال هستیم. چې خدای ته ژمن پاتې شو بیا بلهاري بریا نه برخمن پاتې شو په حقانیت به مو بیا ټوله نړۍ پیژني
صرف چې خپل ضمیر تا کلا پتمن پاتې شو هیواد ساتن غواړي بیا رغون غواړي لاس راوړې بارمران پالن د خیرخانې کوتل سړک د هیواد یو له مهمو سړکونو څخه دی چې څو شمالي ولایتونه له پلازمینې کابل سره نښلوي. دغه سړک د شمالي ولایتونو ترمنځ د یو ټولنیز پل حیثیت لري او د دغه اقتصادي پل پر مټ د ورځې په اوږدو کې په سلګونه خلک تګ او راتګ کوي او خپلې ورځنۍ چارې سرته رسوي. کابل ښاروالۍ ټینګار کوي ترڅو د سړک جوړونې چارې په 2 کاري شفټونو وویشي، شپه او ورځې ترسره شي او هیوادوال له ستونزو خلاص شي. له یوه خوا به ښاریانو ته د تګ راتګ په برخه کې اسانتیاوې رامنځته شي او له بل لوري به د سړک جوړولو چارې په ښه کیفیت او چټکتیا سره پای ته ورسي. د ښاروالۍ نظارتي ټیمونه هڅه کوي ترڅو د پروژې د چارو د کیفیت څخه څارنه وکړي. د کابل ښاروالۍ د پروژو پروګرامونو د تنظیم ریاست د زیربنایي پروژو د څارنې ټیم په وینا دوی هڅه کوي دغه سړک چې دویمه برخه یې 2520 متره اوږدوالی او 80 متره سور لري د روان کال د غویي میاشتې په 9مه نیټه پیل شوي وي تر اوسه 40 سلنه مخته تللي دي. د کابل ښاروالۍ په لارښوونه د دې او یو شمېر نورو سړکونو چارې په 2 کاري وختونو شپه او ورځ تنظیم شوي دي ترڅو له یوې خوا ښاریانو ته د تګ راتګ په برخه کې اسانتیاوې رامنځته شي او له بل لوري دا پروژه په ټاکلي وخت پای ته ورسیږي. نو موږ مخکې په دې لار ډېر ربط او احمد کاوه، نو باور وکړه یو ساعت مخکې هغه نه راخوځېدو چې په دې لاره زر ورسیږو. نو د اسلامي امارت انشاءالله بس کار چالان کړی دی او د ډېرو خلکو ستونزې به ورسره حل سي او انشاءالله دا ولس ته به یو زمینه د هغه مساعده سي. ما از امارت اسلامی شکرگزار هستیم و سپاسگزار که در کار در جریان است و کار یکسره شروع است. قبلا بسیار ازدحام و بیروبار بود و فعلا نامه است. انشاءالله که مشکلات ها حل میشه. این سرک بسیار مهم بود و سمت شمال وصل میشد. انشاءالله که بدر بزودی در کارش تمام شود، مشکلات ما حل شود و حل شده. انشاءالله که سرک بسیار فراخ و وسیع شده. دیگه این سرک برای مردم بسیار خوب است. سرک فهمیدیم مثلا برای کل ملت خوب است. یک ذره اول مردم دچار مشکل است، خو مشکل حل میشه فهمیدیم مثلا یعنی ما 20 روز بعد دیگه ان شاء الله که جور میشه. یعنی سرک دیگه بهتر جور شه، خیلی خوبش میشه. رابندی زیاد است. حال بهتر خیلی سرک پایان خیلی خوب جور شده. این سرک پیش از بسیار خراب بود. رابندی زیاد بود، کوتاه آدم بند میموند. خیلی خراب بود. حال شکر خیلی خوب شده. د شمال لوی لارې موټر چلونکي د ښاروالۍ له دې اقدام څخه خوښ دي او وایي چې هیله لري څو د خیرخانې دویم لاین سړک چارې په ښه کیفیت او معیاري توګه بشپړ شي. د خیرخانې کوتل د سړک مسؤلین او انجنیران هم ژمن دي ترڅو د دې سړک چارې په ښه کیفیت او ټاکلي وخت پای ته ورسوي. زه تاسو ته ژمنه درکوم چې دغه پروژه په ښه کیفیت سره په مخ ځي او تاسو وینئ چې موږ په 2 شفتو کې فعلا دپاره کار کوو. د سړک جوړولو په دې پروژه کې د سړک غاړې لختي، پلې لارې، د بایسکل چلولو لیکې، ګلدانونه، تمځایونه، په سړک باندې د کرښو اچول، ترافیکي نښو نښلول او د معیاري سړک نور جزئیات هم شامل دي. حمل و نقل ستون فقرات اقتصاد یک مملکت تشکیل میده و جاده های معیاری و استاندارد سبب‌ریزی میشه که تجارت یک کشور رونق پیدا بکنه. متاسفانه که افغانستان فاقد جاده های معیاری و استاندارد میباشه. به اون لحاظ است که هم کالاها به اصلی وقت به مارکت نمیرسه و هم قیمت کالاها در مارکت افزایش پیدا میکنه. بنابراین من فکر میکنم هر قدر که سرمایه گذاری ها بالای ساخت جاده ها و سرک های معیاری و استاندارد صورت بگیره به اون پیمانه میتونه که تجارت کشور رونق بده و سبب شه و که کالاها به اصلی وقت به مارکت برسه و قیمت ها به شدت کاهش پیدا بکنه. بنابراین من فکر میکنم که هر قدر که بالای زیرساخت‌ها و زیربناهای اقتصادی سرمایه گذاری صورت بگیره به اون پیمانه ما را کمک میکنه که بریم به طرف رشد اقتصادی و جذب سرمایه گذاری. خوشبختانه اسلامي امارات په دې اواخرو کې کوم ګورو د کلو او د ښارو او د ولایتو تر مابینه پورې بیرته هغه سرکونه بیرته بیا رغول چې هدف د دغه سرکو رغول هم دا دي چې څنګه موږ کولی سو د لرې پرتو سیمو چې یعنې زموږ واړه اقتصادونه له دغو څخه ملي اقتصاد په دو باندې ودرېږي څنګه یې کولی سي یو غټ فیکټر تیر جوړ کړي چې یوازینی هدف د دې زموږ د ترانسپورټ هغه مشکلات و
که موږ ګورو البته زموږ د سبزیجاتو په عرصه کې چې افغانستان بالخصوص په دې د ژمي پر رسېدو سره موږ د خپل همسایه ملکو څخه ایران او پاکستان نه زموږ په میلیاردهاو افغانۍ سبزیجات یا دغه توکي له خارجي ملکو څخه راتله چې په اصل کې دغه د خارجي اسعارو یو آوټ فلو یا خارجي اسعار وتل افغانستان څخه ول. اوس به وکولی سو موږ د دغه سرکو په جوړېدو باندې کابل، جلال آباد، داسې زموږ هرات، کابل، زموږ دغه ټول ولایتونه سره وصل کړي او هغه ګرمسیره ولایتونه زموږ چې کولی سي په ژمي کې د کابل په شمول او ټولو سردسیرو سیمو زموږ سبزیجات، زموږ تازه میوې مهیا کړي. نو په یو غټ هدف زموږ دغه آوټ فلو وه چې یعنې کولی سي د سرکو په عرصه کې موږ البته دغه را کنټرول کړو او دننه داخلي اقتصاد څنګه په پښو را ودرو، یعنې په خپل ځان بسیا اقتصاد ته موږ دغه روټونه رسولی سي. وجودي خطر ملنا غواړي زخمي زخمي وجودي خطر ملنا غواړي ایلا منصب پروا ای میډنا یغلیا لاس پلاس مکین پامزار. سړکونه د ښارونو اصلي سوداګري زرګونه بلل کیږي چې په جوړېدو سره یې د سیمې اقتصاد وده کوي او د دې ترڅنګ د ترانسپورټ په برخه کې ګڼ شمېر اسانتیاوې رامنځته کیږي. زار د شمزار ښاغلیا ستامبو زرګي او تقوا منم یارا جهاد وام لاري ټول جهان منلیا واتساتن غواړي بیا رغون غواړي لاست راوړي بارم را. لکه څنګه چې موږ تاسو ته معلوم د افغانستان په 15 لسیزو کې د جنگ شاهد و د افغانستان ملت او د افغانستان خلک ولله الحمد امارت اسلامي پر اتک سره چې په دې دریو کلونو کې د بیا ځل لپاره په افغانستان باندې حاکم شوی دی په زیربنۍ پروژو باندې په هغه زیربنۍ پروژو باندې چې ملي سطح باندې د افغانستان خلکو ته او افغانانو لپاره ډېرې زیاتې ګټورې تمامېدلی شي او هم په اقتصادي ډګر کې ډېر قوي پروژې دي. نو هغې باندې عملا کار روان دی چې د هغې نه موږ تاسو یو ښه بېلګه دا وړاندې کولی شو چې د قوشتېپې کانال چې یو ملي او ستره پروژه ده، همداراز د کابل قندار سرک و، همداراز د ټاپي پروژې د پرانستې موضوع وه، د مس عینک موضوع وه. نو دا هغه کارونه دي یا دا هغه زیربنۍ پروژې وي چې د هېواد او د هېواد د خلکو ډېر اړین ضرورتونه ورته چې لله الحمد یو څه پوره شوي هم دي ترسره شوي دي. نو نور هم د پروسس په حال کې دي چې انشاءالله په هغې کې به د ټول نه مهمه چې د کابل جلال آباد لویه لار د دویم لنډ سرک کومه پروژه روانه ده به هم عملي کېږي چې د ټول پلازي له لارې یو ښه سیسټم باندې کار روان ده. نو دا هغه اساسي او بنسټیزې یا زیربنۍ پروژې دي چې د افغانستان د خلکو لپاره او د افغانستان د اقتصاد لپاره په راتلونکي کې کولی شي د ځان سره ښه پیغامونه وړي. که چېرته په دغه زیربنۍ پروژې چې هغه که په زراعتي برخه کې دي او که په تولیدي برخه کې دي او که په نورو برخو کې دي، که په دې باندې عملا نور هم دغسې جدي څارنه وشي او انشاءالله چې دا د عملي کېدو په حال کې هم دي، نو دا کولی شي چې په راتلونکي کې زموږ د خوراکي توکو په بیو باندې هم مثبت تاثیر ولري د ځان سره، ځکه موږ به د پردیو هېوادونو له وارداتو خلاص شو، په خپل کور دننه به د خپل ځان باندې د بسیاینې په طرف لاړ شو او د موږ تولیدات به بیا په راتلونکي کې نور هېوادونو ته صادریږي. نو دې ته موږ هرکلی کوو باید دغسې پروژې په لار واچول شي تر څو په کور دننه موږ په ځان بسیا شو او خپل د خوراکي توکو قیمتونه هم راکم. د اقتصادي برخه باندې د دې خورا مهمې اغیزې لري د ځان سره. باید که دغه برخه څومره قوي کېږي زموږ اقتصادي ثبات او زموږ اقتصادي پیاوړتیا پر باندې ډېر مثبت تاثیرات درلودلی شي. موږ کولی شو چې په راتلونکي کې د نړۍ د ځینې هېوادونو د چې کوم قوي اقتصاد لري د هغوی سره ځانونه لیول کړو او په نړیوال معیار باندې خپل اقتصاد برابر. د کابل ښاروالی د ښار په کچه د سړکونو جوړولو ته ژمنتیا لري او په اوس کې د ښار په کچه د لسګونو پروژو د جوړولو چارې روانې دي. د خیرخانې کوتل د لومړۍ برخې د جوړولو پراختیا چارې تیر کال کې پیل شوي وي او قیر چارې بشپړې شوي دي چې اوس مهال یې یوازې د روښنایي
څراغونو نښلولو چارې پاتې دي چې ډیر ژر به هغه هم تر سره او یاد سړک به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د خاورینې برخې او بنسټیزو چارو تر بشپړېدو او د موادو ازمایښت وروسته د خیرخانې کوتل سړک د دویمې برخې قیر چارې پیل شوي. د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو پروژو د تنظیم ریاست د څارنې ټیم وایي دغه سړک چې 2520 متره اوږدوالی او 80 متره پلنوالی لري په یوه لیکه کې د 200 مترو په اوږدوالي برخه قیر چارو ته چمتو شوې ده او په پاتې خاورینه برخه یې کار روان دی ترڅو هر څه ژر قیر چارو ته چمتو شي. د دوی په وینا چې د دې سړک په مسیر کې د ګڼې ګوڼې ستونزې ته په کتو هڅه کیږي ترڅو په هره ممکنه لاره د دې سړک د یوې لیکې قیر چارې د ژمي موسم تر را رسیدو وړاندې بشپړې او د ترافیکو پر مخ پرانیستل شي. قبل از سرمای زمستان ما در صدد عزیزیم که اسفالت ازی یک اسفالت ازی تکمیل شود که مردم عزیز ما که بسیار همه روزه در این مسیر برای بندان مبتلا هستند یا مشکلات را زیاد است اینمی رفع شود و قرارداد ازی 20 ماه تقویمی است. انشالله الرحمن تا به 1 سال ما را تکمیل میکنیم و به بهره برداری مسپاریم. دا سړک د لښتیو، پلولارو، ګلدانونو، کرښې اچولو، د ترافیکي نښو نښلولو او د معیاري سړک د نورو برخو په ګډون جوړیږي او د پروژې د کار له کیفیت څخه د کابل ښاروالۍ انجنیران پر وخت فني او تخنیکی څارنې کوي ترڅو چارې په ښه کیفیت او ټاکل شوې موده د 1404 کال د لړم میاشتې پورې بشپړ شي. دا وا د دې ونې د اقتصادي پرمختګ خپرونه چې د کابل ولایت د کوتل خیرخانې د دویم لاین سړک لپاره ځانګړې شوې وه تر بیا ښې چارې. زخمي وجودي ښه درملنه غواړي زخمي بتمشي ارزښت به تیلو سره سم شي چې وچې دښتې شي خړوبې شنه به اوربشي او غنم شي.